نن ټوله دنیا غم کې مبتلا دی او بیا هغه بچی څنګه لکه ما داسې واورېدله چې دا یې موره یو و ټیک یو زوی و یو زویه شي او هغه د مکې کې لاړ شي مړ شي شهید شي او بیا هغوی فیملی والا یا کوم رشتهدارې دي هغوی زه نورو ته څه نشم ویلی چې آیا دې مور ژوند څه خلته بیا تېروي یا دې پلار ته به سکون څه خلته میلاویږي یا دې خلخوانې ته به سکون څه خلته میلاویږي ټیک دی 450 کسان وکې مړه شوه 54 کسان وکې مړه شوله آیا دا خو مصوم و که نه دا ډېر وړوکی و دا ډېر ښکلی و څه زخمونه جوړ و هغه بېګا بله ورځې بیا تازه کړل خو زه نه پوهېږم چې یاره دا مخلوق کوم مخلوق دی دا چو کوي داسې کار دا چی دي دا چی نه دي یوه شر سره یکی و شر سره 60-65 کسان مړ کوه هغه کې نه تو ته بچیو پاته لګېږي نه تو ته ژوڼو پاته نه تو ته بډګورو پاته لګېږي آیا دا بچی څومره معصوم و دې غلغله دې مور به څه کوي دې پلار به څه کوي زه دې نه پېژندم مو خو لیکلی نه شو کړی وه سهار چوکې صرف فیسبوک باندې مو ولیدلو هغه ویډیو مو ولیدله چې هغه اردو زبان را بقاعده پیغام یې کړی دی چې واړه واړه بچي وکې قاتل شول دا څه روان دي دا مه وایئ چې دا سنیان دي دا شیعه دي دا هندوان دي دا عیسیان دي انسان ښه دي که نه انسانیان ښه دي که نه هغه بقاعده دا پیغام یې کړی دی چې یاره وینه د تویېږي که نه که هر څوک ویني هغه وینه د څي که نه بچی نی ډېر افسوس کړی دی اوس هېڅ طریقه نه جوړېږي د څه نه کوي بس بچی وخت که مقطع چا راغللو څه هغه مطلب څوک شهیدان شول هغو خونو ته غم راغللو درې ورځې دېر کوم همداسې نوره د مکې اکورمي کې شوي دي درو ورځو نه پورته چا څوک نه دی منع کړی पता है ये सबसे छोटे ताबूत सबसे भारी होते हैं इनका वजन उस बाप से पूछो जो आज मस्जिद के बाहर चीख चीख कर कह रहा था मेरा एक ही बेटा था ऐ शहर के लोगों मेरा एक ही बेटा था ये जुल्म नहीं भूलेंगे शहादत नहीं भूलेंगे मासूम फरिश्तों की इबादत नहीं भूलेंगे और सोशल मीडिया पे बहस की जा रही है कि मरने वाले शिया थे या सुन्नी थे पंजाबी थे या पठान थे मैं कहता हूँ तू ऐसी सोच पर तू है ये क्यों नहीं सोचते खून तो बहा है ना किसी की गोद तो उजड़ी है किसी का सुहाग तो बिछड़ा है ना किसी की बहन की उम्मीदें तो टूटी है किसी के बाप की कमर तो झुकी है ना किसी के बच्चे का मुस्तकबिल तो मिटा है वो इंसान थे ना उनकी आहों और चीखों को महसूस करो बहरे हो गए हो क्या यार आज क्यों हमने पैमाने अलग कर दिए एक पैमाना रखो इंसानियत का खुद को तकसीम ना करो खुदा के लिए क्या कहूँ अब मैं क्या कहूँ बस मैं तो शर्मिंदा हूँ आज का इंसान होकर और हुकूमत वक्त से ये कहूंगा कि मुजम्मत नहीं मुरम्मत चाहिए अफसोस दामन पे लहू हाथ में खंजर न मिलेगा मिल जाएगा फिर भी वो सितमगर न मिलेगा